Era nepisia. Agostaji. Nope. Sar sharbat pasete de. Au cadă barauri. Mă se caru ca de gawanda nu ne legi o viac gilas la oală da alc mi ucce da cu musulmana da. Oh no. Dacă sinta bari te ghi buzi o bia bari te te ghi raoli sta da si o sta din jubi. Margaro, ta su de dvida virio de ca ce kebe pe o khabar acum. Oani ale ca spinner pasi și vidi sa. Mama la, alta e o zale e la vano. O palasă che vor sara bego. Nope. Una vor sa vici pa de bec ki sedi. Vigul de friso. Nu biame te lexat bata posoco. Vem ca gaua e ce pa de bec ki sedi. Nu vigul de friso. Nu ma le asa ma gusara avasta. O bas biame morta uvi. Vem ca gaua e ca ne ce pa de bec ki sedi. Nu vigul de friso. خلو بیادی سو کلی بس غزر اغلا آغا بیگ می تیراز اختا آتال اغلا خلو آغا بیگ کی سو غلی خریسا آقا شریعت اس مون پس ویڈیو جوڑے سبرو که بچی رستا بزوز پوخشم اپاقی و بچی نن می گیر کری نن بدل سافتویر دا سی اپ دیر کوما په چیلنج پنیت په دې سپیګمو ته درشه کوم دا سی کار دی مرګرو د زړه سره خو ما ریزه خو نه خوړ چې روټه ته کینم نو بس هم دقه خبري ولي خریسا ولي خریسا ولي خریسا هغه که یو کس یو خره کنه لاندې ما نو مونږه ولي خرابوي تاسو ګورئ دی ګورو نه سما لوا ساته کړی ته دې مسلمانانو کو چې رزق ته کینم دا را ترا یا چی ولي خریسا وزر یو کس یو خره کنه استادی استادی الدا قیصری ناستی مون پسی خبری کئی سو دس بے استادی تا کینا مالی یو لس روپی را زمالی کار دی خدا دا آوالا مارا ما تا پتا لس روپو تا جوڑا کری دا دی لس روپو نا بزو سم دیر کار واخلم دی ما پی جنی او کنا زمانم نپیس دی نپیس او نو کاکا دلس روپو پتاخی را که وای کنه زوی دیر پتاخی ولی استاد واده ریسو نمالا استاد می پریده خو مال پتاخی را که خخ وای کنه یار غصه کی گی سلا سبرو که بچیش دمون پسی ویڈیو گانه جوره اس پا دل کاوه دم خودی مسلمانانو د دغولو نه نخوازوي یاره سی کارو کا پاقیه کالوات نه سازي نو سی کارو کا په جوسری وخه او جوس ته وکاو با سویس کا چې دا لري یخشي تاسو نه خوځه خو ویډیو غانې په غړې ایران باندې جوړو چېړه مې نه خرابېږي هو کو نه یم خسرې یم کوم چې داري په ایرانو باندې نازل ویډیو غانې جوړو ما تاسو په دې یو ویډیو مونږ دایا نه پاکو چې په سمدا چې وای خدای اخې ای